د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام، راولید ته راغلاست. په تېرو دغه دوه نیم میاشتو کې یو وارې د ولسوالیو سقوط خبره شروع شوله. یو ډېر شمېر ولسوالۍ مخالفینو لاسته ولیدلې. اوس په دې دوه ورځو کې پرون او نن کې دوه ولایتونو مرکزونه د مخالفینو لاسته ولیدل، نیمروز ولایت او جوزجان ولایت، چې دواړه مهم ولایتونه دي. بالخصوص په شمال افغانستان کې جوزجان خو فوق العاده اهمیت لري. له دې اړخه هم اهمیت لري چې جوزجان د جنبش د ګوند د قوت مرکز عمده ګڼل کېده. نو دغه وضعیت کم خواته روان دی، مخه ولې نه نیول کېږي؟ دغه علت څه دی؟ په عین زمان کې ملګرو ملتو په امنیت شورا کې چې کومه غونډه وه، هلته غوښتنه شوې ده چې یو ټول شموله حکومت باید جوړ شي. نو که نظامي وضعیت دغه خواته رواني، موږ ټول شموله حکومت جوړېدو خواته ځو که نه؟ حکومت پالیسي، حکومت هم په جنگ باندې تاکید کوي. نو د دې نتیجه په افغانستان ته څه وي، په دې باندې بحث کوو. او په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ډاکټر صاحب محمد افضل حدید د بلخ ولایت د ولایتي شورا رئیس، را سره د سکایپ د لارې ملګری دی، او دلته په سټوډیو کې را سره ملګری دی ښاغلی نظیر همت سیاسچور شنونکی. ستړي مه شئ، بخیر راغلی. همت دکتر صاحب، اگر بحث از شما آغاز کنیم، سقوط ولایت مرکز جوزجان و بازرسیدن مخالفین مسلح چگونه ارزیابی میکنین؟ مرکز قوت‌های جنبش پنداشته میشد، لیکن به دست مخالفین افتید. مجموعاً سر وضعیت امنیتی شمال تاثیر از این چگونه ارزیابی میکنین؟ و سوال دومی که مطرح میشه و در ذهن ها موجود است که این یک سقوط نظامی بود یا عوامل سیاسی هم دخیل بود در این سقوط؟ تشکر جناب وکس. سلام خدمت شما مهمانای گرامی و عزیزایی که این لحظه با شما را بیننده هستند. خدمت شما عرض کنم که بدون شک در این پس از اینکه ایالات متحده آمریکا خروج غیر مسئولانه خود در افغانستان اعلان کرد و از سوی دیگر یک توافقنامه‌ای که با طالبان امضا کرده بود، در دولت افغانستان را از داخل ندانسته بود. یک مقدار طالبان را در سطح ملی و بین المللی یک پرستیژ داد. این باعث شد که با قوت بیشتر شما دیدیم که ولسوالی های زیاد را طالبان سقوط داد و سرانجام جنگ های اخیری که شما مشاهده میکنیم در اطراف هلمند و همچنان سقوط ولایت فراه و در این اواخر جنگ گرچه جریان دارد در اطراف حومه شهر شبروان و همچنان هرات و حملات بالای تخار و قندهار. اینها همه بحث‌های بسیار پیچیده است که اوضاع افغانستان را بررسیدن به یک صلح که آرزوی مردم افغانستان است، یعنی آرزوهای مردم افغانستان تقریبا با این حرکاتی که اخیراً طالبان انجام داده به یأس مبدل ساخته. بنابراین ما میایم سر سوال شما که بدون شک که جوزجان در حقیقت امو مرکز مارشال صاحب، یعنی زادگاه خود مارشال صاحب که رهبر جنبش ملی اسلامی افغانستان هست. بله. و این جایی است که در حقیقت رهبری جنبش تقریبا از همین ولایت سوق اداره میشه که عملا یار محمد خان دوستم فرزند مارشال صاحب در اونجا به حیث یک افسر نظامی از نیروهای امنیتی افغانستان تلاش‌های خود داشتن و دارن و این نقطه نظر استراتژیک و مسائلی که در شمال افغانستان هست خیلی مهم است برای مردم شمال و اخصاً مردم ولایت بلخ.
چون ولایات شمال افغانستان بستگی داره به ولایت بلخ که یک مرکزیت است، ولایت سمنگان و جوزجان و سرپل و فاریاب یک روابط بسیار تنگاتنگ از دید استراتژیک از نظر مسائل اقتصادی فرهنگی. این روابط بسیار زیاد مهم است و اثرات منفی از این هم بالای نیروهای دولتی در بلخ و همچنان بالای عام مردم ولایت بلخ یک اثر منفی خود را داره. خب حالا سرنوشت جنگ هنوز هم روشن نیست. نمیتونیم که یک شکست نظامی بود وضعیتی که پیش شده و یا عوامل سیاسی هم دخیل بوده داری؟ خب پیچیدگی اوضاع افغانستان به گونه است جناب واکسب که ما نمیتونیم که همه مسائل را امو آدم از یک زاویه باید قضاوت بکنه. به هر صورت در این جای شک نیست که مشکلات سیاسی در افغانستان وجود داره و مشکلات سیاسی هم اکثرا باعث میشه که این گونه سقوط ها بدون شک شما دیدین که در ولایت قندهار ولسوالی هایی که سقوط کرد همه میگفتن بدون از اینکه تلفات ببینن، یعنی در حقیقت اینها ولسوالی ها را رها کردن و تخلیه کردن به نام نشینی تکتیکی، در حالی که حرکات همیشه گفتن یک حرکت های سیاسی بوده. ولی داوری پیش از وقت بسیار دشوار است که ما بگوییم که واقعا سقوط جوزجان که مرکز فرماندهی مارشال صد بوده و قصر مارشال صد در اینجا وجود داره و زادگاهش است، بدون شک یک تاثیرات منفی خود بالای ولایات سرپل و بلخ و فاریاب داره. ولی نمیشه که ما بگوییم که یک سقوط سیاسی بوده. ولی تلاش های مارشال صاحب از تقریبا از یک سال به ایسو که بوده در این قسمت دولت مرکزی متاسفانه همکاری های لازم بر مردم ولایت جوزجان نکردن و همچنان بیشتر از 2 ماه که ولایت جوزجان مورد حمله طالبان قرار گرفته بود، یعنی با وقت زمانش حمایت های لازمه که باید ضرور بود دولت مرکزی در اون حد یک کم کوتاهی داشته که این باعث شد که جنگ دیروز تا به امروز یا 3-4 روز میشه که به حد زیاد است و جنگ کوچه و کوچه جوزجان در جریان است و این مشکلاتی جنگ بستگی داره به ملت افغانستان و مؤثرات منفیش برای مردم افغانستان بسیار زیاد گران است و اثر است. همت صاحب یوازې جوزجان شمال کې نور امنیتي وضعیت مخرب ده، خو هغه به وروسته خبرې وکړو. نیمروز سقوط وکړ، هېڅ توقع دغسې نه وه. هلمند په دغسې وضعیت کې دی چې په یو فاجعې سره مخ دی. ډېر لږ سیمې حکومت سره پاتې دي، لیکن ښار دی چې ټول وران شوی سوځول شوی دی. قندهار تقریبا محاصره دی، په هرات کې هم دغسې وضعیت دی. دغه وضعیت څنګه ارزوي؟ همدغسې که څو نور ولایتونه هم د حکومت د کنټرول نه وځي بیا به د سولې خبرې څه معنا ولري؟ نظامي وضعیت دغه انډول نظامي انډول که تغییر وکړي دا څنګه ارزوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ځواک صاحب تاسو ته او کابل نیوز ټولو لیدونکو کتونکو او تخنیکي همکارانو، حدید صاحب ته او ټولو لیدونکو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم. اوسنی وضعیت افغانستان د یوه تراژیدي ده او نه تراژیدي ده، ملي بین المللي تراژیدي ده او یو ناورین دی، بین المللي ناورین دی. په د معاصر تاریخ کې داسې یو حالات که څه هم موږ په سوریه کې هم د دې شاهد وو، په عراق کې هم د دې شاهد وو، خو زیات مشکل په هر ځای کې چې استعمار کوم ځای ته تللی دی او بیا یې د هغو ځای نه پښې سپکې کړي دي، په شا کې هم داسې ناورینونه پرېښي دي. په عراق یې پرېښول، که تاسو فکر وه ټول د عراق ښارونه تار و مار شول د داعش په نامه باندې. په سوریه کې دا حالت دی. افغانستان ته یې راتګ هم د یو ناورین و، په زرګونو خلک شهیدان شول، بمونه وورېدل او په 20 کاله کې مسلسل جنګ و. اوس وتلي یم داسې پیشبیني کېدل که چېرې امریکایان وځي، د امریکایانو د وتلو نه وروسته به په افغانستان کې یو ناورین رامنځته کېږي. ولې هغه توافقات چې د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ په دوحه کې وشول
د دې امیدواري دا وه چې د تاریخ نه موږ باید عبرت اخیستی وي. پس د دې ځنې چې په خپل هغه څوک چې دلته راغلي وو په زور راغلي وو او بیرته وادار شول چې وځي د عمل ترکوي یا د هغو چا سره هغه کړه مذاکرات وکړل چې په جنګ کې ورسره، نو د دې امید وه چې هغه طرف هم باید تعامل وکړه او دغه کسان چې د امریکا په شا کې پاتې کېږي سره د دې چې طالبانو د اوله د دوی سره مذاکرات نه و تسلیم کړي، دلته یوه قوي ډیپلوماسي په کار وه چې د امریکانو د وتلو نه وروسته باید د مذاکراتو میز چې اساسي شرط د دغو څلورو مذاکراتو و د څلورو غوښتنه وه او د دې نه نړیوالې جامعې یا ټولنې هم حمایت کړی دی. دا هغه یو پوزیشن و چې افغانستان ته یې ورکوه، د افغانستان وقار هم کې خوندي کېده. د میز سر باید افغانانو خالي نه وای پرېښی او دا داسې یو حالت سره چې موږ ورسره مخامخ شو. دغه زیات پړه په چا باندې اوس امریکا توافق وکړو طالبانو سره بې دینه چې افغان حکومت پکې شامل وي، هغه نتیجې ته ورسېدل او د هغه نه وروسته به افغانان خپل منځ کې توافق ته رسېږي چې دا یو، لیکن د هغه نه وروسته هم طالب سره کم دریځ شوی او هم د حکومت دریځ شوی، دغه یو سنجول شوی یو دغسې دریځ دی چې افغانستان ته نجات ورکړي او که نه د اوسني حالت د همدغه ناسمو سیاستونو نتیجه ده. زه وایم ما دا خبره کوله چې د امریکانو وتل دا کله چې د افغانستان وځي دی په خپل حاضر شول یا د افغانانو قرباني و چې دی ته وادار کړ چې د افغانستان پرېږدي او د اوږدې جګړې سره مخامخ شول، نور د امریکانو په ګټه هم نه وه، د سیمې هم په نه وه، دنیا کې هم ورته د ملامتۍ ګوته نیول کېدله، د ناټو ته مابین هم خپلو په دو کې اتفاق د نظر نه و موجود. دغه مرز افغانانو باید مشترکاً استقبال کړی وای او بیا کله چې امریکان وځي دلته د افغانانو وظیفه و، ځکه افغانان نور د افغانستان د افغانانو کور و، موږ د یو مشکل سره د یو مشکل نه ووتلو چې هغه مشکل ګوره زموږ بین المللي کاسته ضرر سوله و، د اسلامي ملکونو دروازه زموږ په مخ باندې واس خو یو د موږ خبرې وي چې حکومت کولی موږ د موږ سره د سعودي ټول پنځ هغه منجمد و، د اسلامي ټولنو د اسلامي مؤسساتو پنځ په 200 کالو کې په افغانستان کې منجمد و او د دې اجازه نه درلوده چې په افغانستان کې همکاري وکړه. همداسې د منطقې د همسایګانو سره د روسانو د غیظ او د کینې سره موږ مخامخ وو، په ښه سترګې افغانانو ته نه کتل او د افغانستان حالات روزمره ته څېړل لاندې وو، یعنې د افغانانو موجودیت د موږ وقار ته صدمه رسولې وه. دا عمل باید خو امریکایان اوس وځي په هر ترتیب کې دي، د هغې نه وروسته اوس دوه لارې لرو، یا خو دا چې حکومت دغه توانایي پیدا کړي چې مخالفین د منځه ویسي، یا طالبان دغه توانایي ولري چې حکومت په اسانه د منځه ویسي، او یا دا دی چې موږ سره روغه جوړه وکړو. جنگ ګټلی نه شو او سوله کونه، نو دا څه رقم قصه ده؟ دا د جنگ په د دواړو خواونه په جنگ باندې ترکیز، دغه تشویش د ملت سره هم دا و چې موږ تاریخي هغه ته پس منظر ته ولاړ نه شو. موږ دا خبره ولې کړله او دا خبره د دې لپاره وه چې که طالب داسې فکر کړه چې ما دا جنگ وګټله، د جنگ ګټلو معنا دا نه وه چې امریکا نوځي او په ملک د هغه وي جنگ وي، جنگ د جاری وي، د تفاهم دروازې د بندې وي، یو د بل سره تفاهم دروازې په هغه وخت کې چې طالبان ووایي چې موږ نه غواړو چې په ښارونو حمله وکړو او موږ نه غواړو چې هغه په ځانګړې توګه نظام جوړ کړو، غواړو یو ټول شموله حکومت. بیا هم خبره په علمي لحاظ ځواک سره په منطقي لحاظ هم دا ده چې ټول شموله اسلامي نظام د میز په سر باندې دا د دواړو خوا وظیفه وه. په دې کې څوک کسانو مافیا د سولې مخالفت وکړه، هغه کسان چې په جنګ کې هغه وګټې وي هغه مخالفت وکړه، حکومت ته فشار لاندې راوسته، د حکومت نه پې ونه و د انواعو هغه لار چې د حکومت کې هم هغه کسان چې د اقتدار اوږدول یې غوښتل چې دغه مسله وسطي مسله ده، اول خو د امریکانو په وتلو باندې سم هغه اعتماد نه درلوده، نن په سبا یې کولې. بیا کله چې ورته معلومه شوله د حکومت وظیفه هم دا وه چې دلته سیاسي اجماع جوړه کړې وای، د منطقې دپاره یې لابیګري کړې وای، همسایګان جمع منطقه کې اجماع او د ملت ته اطمینان ورکړی وای. په دغه حالت کې
مسائل د ملت نه په هغه کې پاتې شول، په پردو کې پاتې شول، او د میز په سر هغه څوک چې هیئت حاضرېده، د هیئت باید یو جامع مانع هغه وای، مانع هیئت وای. ګوره په دنیا کې د اصول دي چې په سولې سره کېنې، په سوله کې به څه ورکوي څه بخلي. که موږ رښتیا قوي هیئت لګلی وای، په دو کې د سیاسیونو، د ملت، د استازو، د علماو ګره یو قشر دی چې د افغانستان په د جغرافیه، په د افغانستان په تاریخ کې د یو اسمان حیثیت لري. د دو حضور په دو هغه کې مذاکرات دا ولنه کېدل. بخښنه غواړم، تاسو څه ویل اوس کنه؟ نه ملي اجماع رامنځته کړل د حکومت، منطقوي اجماع رامنځته نه شول، نه یو داسې نظامی استراتیژي او یا نظامی توانایي موجوده و چې دا اطمینان لري چې مخالفین د جنگ د لارې موږ د منځه وړلی شو، نه یو معقول او درست او باصلاحیته هیئت ولېږل شو قطر ته چې خبر اترو د لارونه دا خبره شو مسله حل شوې وي، یعنی خبر اترو د لارې مخه ونیول شوله، جنگ ګټلی نه شو. دغه مسلسل ټول سیاستونو نتیجه ده چې باید جنگ په دې شکل ادامه پیدا کړي. دا هدفمندانه دي او که صحوي دي او که اشتباهات دي په دا بیا وروسته خبرې کوو، ځکه چې دغسې دونه مسلسل غلط کارونه څنګه کیږي. جناب حدیث صاحب، وضعیت شمال به صورت مجموعی چگونه ارزیابی میکنین شما؟ تنها مسئله جزجان نیست. مثلا گزارش از ملل متحد نشان میده که نیروهای ترکستان شرقی هم در شمال فعال است. ولسوالی زیادی در ولایت مختلف. امیال وضعیت در تخار درست نیست، در بدخشان بر شما معلوم است، در تمام ولایت شمال وضعیت خوب نیست از نگاه نظامی. در پهلوی از این نیروهای مثل ایغورها و ترکستان شرقی و وزیر دفاع روسیه از آمدن داعش از سوریه و عراق به شمال افغانستان حرف میزنن. چگونه ارزیابی میکنید مجموعاً وضعیت شمال؟ بسیار خوب. وضعیت شمال بدون شک در این اواخر گفته میشه که گروه از القاعده و همچنان لشکر طیبه و ترکستان شمالی شرقی و غورای چین میگن یک همخوانی با حلقات گروه طالبان دارن و به حساب در مناطق مختلف شمال اینا جاگزین شدن و خانواده های خود حتی اینا انتقال دادن به این سمت. یقینا این جنگی که هم در ولایت جوزجان شده، تعدادی از این افراد در این جنگ شرکت دارند و این نگرانی بسیار زیاد را در کشورهای آسیای میانه شما دیدین عملاً که تمرینات مشترک ازبکستان تاجیکستان در دو روز قبل در ولایت سرخاندریای ولایت کشور ازبکستان و همچنان پایگاه کشور خود روسیه در تاجیکستان که مشترک در اونجا هم کشورهای مشترک المنافع ایجاد کردن و رزمایش نظامی را ریشه هایش در سرحدات اینا به نمایش گذاشتن. اینها در حقیقت زنگ های خطر است که به صدا میآید، یعنی در حقیقت همسایه هایی که در شمال افغانستان کشورهای آسیای میانه است، اینها از ترس و تشویش نگرانی این افراد و حلقات داعش اینا سرحدات خود میخواین که تحکیم بکنن و همو روسیه با همو چیز گذشته که با این کشورهای مشترک و منافع روابط داشته، این روابط فوق العاده گرم شده و دلیلش هم همی است که این وضعیت فعلی بر از اونا قابل قبول نیست و از این نوع تشویش و نگرانی زیاد خیلی دارن. و در پاریس مردم شمال افغانستان هم از این وضعیت رنج بیشتر میبرن و طبیعی است که این ساختارهایی که در ولایت شمال افغانستان وجود داره و بافتای قومی و همچنان این چیزهایی که در حقیقت دستاوردهایی که آمده، اینها همه زیر سوال رفتن و تعداد زیادی از کسانی که در حقیقت زندگی خوبتر داشتن
اکثرا اینا به خارج از کشور رفتن با خانواده های خود. اکثر جوان ها هم این وضعیت را که میبینن یعنی دلگرمی به این ندارن و میگن که آینده شمال فوق العاده تاریک است و این یک نوعی از نگرانی بسیار زیادی را در بین اقشار مختلف مردم شمال روز تا روز این وضعیت گسترده تر میشه و پیچیدگی اوضاع سیاسی افغانستان و روشن نبودن سرنوشت سال، اینها همه تشویش هایی است که مردم از سخت رنج میتن و چون مردم میفهمن که در پشتی قضایا یعنی با مو شکل مو چیزش عوامترش بگویم به قول مو ضرب المثل معروف میگن زیر کاسه نیم کاسه وجود داره. یعنی مردم مو اعتماد لازم را نسبت به حکومت و امریکایی ها که کار را کردن، یعنی یک نارضایتی از عملکرد خارجی ها، یک برداشت است که همه مردم یکسان میگن که اینی یک کار اشتباهی بسیار بزرگی که اینا کردن. متاسفانه دولت افغانستان باید جلوی از این میگرفت و سازمان ملل متحد که متاسفانه نشده و خدای نخواسته میگن که سرنوشت افغانستان شاید سرنوشتی که در عراق و سوریه همین نبود، شاید ما هم خدای نخواسته به این وضعیت سر دچار میشیم. تنها یعنی سیاست های حکومت افغانستان فقط میتونیم بگیم که ضعیف بوده، نتونسته که جلوش بگیره، و یا برعکس ازی سیاست های حکومت افغانستان در حقیقت همکار تشکیلی وضعیت بوده، یعنی نتیجه سیاست حکومت افغانستان بوده که وضعیت در شمال به این منوال است. من فکر میکنم که هر دویش دسته به هم داده جناب مقصد. یعنی دقیقا وقتی که موارد وجود داشت میتونست که دولت افغانستان و رهبری دولت افغانستان خود آگاه میساخت بر این مسائل توافق نامه سال و با امریکایی ها و اینا روشن باید صحبت میکردن و مردم افغانستان در جریان قرار میدادن. متاسفانه ما در یک حالتی قرار داریم که همه ما در حقیقت این چیزی که امروز همه مردم افغانستان از رنج نبود یک اعتماد است، یک اجماع سیاسی یا دید مشترک افغان ها. گرچه اینمی نعره تکبیر الله اکبر که همه مسلمان ها را در گرد یک محور دور میزنه، گرچه در روزهای بسیار زیاد از این مسئله دیر شده، ولی میتونه که افغانستان را از این حالت یک کمی تغییر بده و این بستگی به این داره که ما یک رهبری قوی در دولت افغانستان داشته باشیم و رهبران سیاسی افغانستان که هر کدامش در یک راه روان است و در حقیقت این اختلاف دیدگاه های از اینا بوده و این سلیقه هایی که اینها با حکومت مرکزی داشتن و شکررنجی هایی که داشتن هنوز هم ملت افغانستان اینا در گرو گرفتن و متاسفانه که در این روزهایی که از صدها جوان افغانستان چی از طرف طالب و چی از طرف دولت افغانستان دولتی افغانستان وقتی که اینها شهید میشن، اینها همه فرزندان افغانستان هستند. اما متاسفانه که ما رهبران بسیار قوی نداشتیم که مردم افغانستان را در گرد یک محور جمع میکرد و امروز با یک صدا رهبری ما نداریم که افغانستان و تمام ملت‌های افغانستان بتونن جمع بکنن و به خاطر منافع ملی افغانستان و حفظ ارزش‌های افغانستان و ای که افغانستان حالا به شکل مدرن‌ترش مورد تجاوز قرار گرفته، باید یک صدا مردم افغانستان و ملت افغانستان در کنار خود می داشتن. ما امروز نسبت فقدان این رهبران به این وضعیت رسیدیم و این حالت اگر ادامه پیدا کنه بدون شک ما شاهد خرابی های زیاد و سیاروزی های زیاد تشکر جناب یاسم. یا ولند دمل رو دمین روستا باستا ادامه ورکو.